راغورځېدم په ټوله لاره مې ټالۍ وخوړې راغورځېدم په ټوله لاره مې ټالۍ وخوړې د اختر شپه وه ما څلور د خوب ګولۍ وخوړې او ستا تعویذونو په جانان باندې اثر ونه کو ستا تعویذونو په جانان باندې اثر ونه کو شیخه زمانه شکرانې دې په ټګۍ وخوړې مننه او ښکليه که تا زمانه وخوړې نو څه چلو شو ښکليه که تا زمانه وخوړې نو څه چلو شو دلته بلها ښکلو د خلکو نه روپۍ وخوړې مننه او بل شعر دی چې زما او ستا مینې ته دغه لوی دیوال ولاړو زما او ستا مینې ته دغه لوی دیوال ولاړو زه غریبۍ وخوړم ته خپلې خانۍ وخوړې او اظهار د مینې دې د پنکو په زړګي دننه اظهار د مینې دې د پنکو په زړګي دننه مغروره شونډې دې قاتلې خاموشۍ وخوړې او پروانه ته یوازې نه یې چې ګیلې ته کوي پروانه ته یوازې نه یې چې ګیلې ته کوي دې جدایۍ بلها ښایسته ښایسته ځوانۍ وخوړې دوه شعرونه به نور ویم چې یوازې ګرځم هېڅ چا د مینې لاس را نه کو یوازې ګرځم هېڅ چا د مینې لاس را نه کو مطلب مې دا دی لکه تا د مینې لاس را نه کو او ته ګوره ما ورله د زړه په کور کې ځای ورکو ته ګوره ما ورله د زړه په کور کې ځای ورکو ته ګوره هغه بې وفا د مینې لاس را نه کو مننه سا ما څه شعرونه وې ما ته یې زما څه شعرونه رایاد کړل چې زما د زړه او ذهن مینځ کې د راغلي لانجه زړه محبت غواړي او ذهن مې ګڼلي لانجه هسې لانجې خو داسې ډېرې مې د ژوند برخه ده خو دا د مینې د لانجه ځکه د ښکلې لانجه هره ورځ پکې قیامت دی دا دې څنګه محبت دی بیا خواږه خواږه راګوري خدایه بیا یې څه حاجت دی بیا خواږه خواږه راګوري خدایه بیا یې څه حاجت دی او د دې ځینې خلکو د ژوندون معیار دولت دی د دې ځینې خلکو د ژوندون معیار دولت دی خپې یې ځکه ښکلومه چې په خپو کې جنت دی خپې یې ځکه ښکلومه چې په خپو کې جنت دی چې مونږ در په در کړو داسې کم یو ضرورت دی چې مونږ در په در کړو داسې کم یو ضرورت دی د ګلونو نه ښایسته لکه سرو د قامت دی او صدر صاحب ته دا شعر ډالۍ وي چې ګرانه مرګ مې پکې خوښ دی دا د ښکلي یار مهلت دی خو زه چې راغلی یم نو د هغه ټایم نه په دې خوا د ملګرو ډېر ښه شعرونه وي خو ما د دې سټیج د مشرانو اواز وانه اورېدو چې دا دې ورکړم نو زه به ستاسو د اواز په تمه یم د دې هلکانو لپاره یو دوه درې شعرونه چې وړه وړه خوږه خوږه د هغه ایغه نیغه زما په فکر راخوره د هغه ایغه نیغه پیکه ژوندون له شوخي مستي او شور راوړی زما د نوي ژوند نغمه د هغه ایغه نیغه ځکه جانان ځکه دلبر ځکه ګلاب یم ستا د هجر تاو وهلی یم خراب یم زر دې مړ شم چې دیدن د جانان وکم زه د خپل جانان لیدلو ته بېتاب یم هر یو رنگ د ژوندانه راته حیران دی هر یو رنگ د ژوندانه راته پسخیږي چې ولاړ دې زه د وروځو په محراب یم یه پوښتونه یم لرې د کتاب نه یه پوښتونه دا چې وتی د نصاب یم ډېره زیاته